چې یو سړی غیبت کوي د چا او ته ورته ناست دی نو یې منع که یا د هغه مجلس نه پاسه او که نه منع کې او نه مجلس له پاسې او سر ورسره خوځی نو ته به یې په ګناه کې شریکې او غیبت ته خدای پاک د مسلمان رور بل رور غوښې خوراک ویلی دی په قرآن شریف کې یو جنې او هلک په یو بل عاشقان دی او دوی ځان له واده کول غواړي مور پلار یې نه پرېږدي نو که خودکشي وکړي نو ګناه د چا په سر ده ګناه د دوی په سر ده مور پلار خو ابا خیرخوا وي مور پلار د چا بدخوا نه وي ټیک ته نکاح دې وتړي چې عاقل سړی وي او عاقله بالغه ښځه وي نو نکاح دې وتړي خو خودکشي بده ده په دې نه خلاصېږي مور پلار د سړي بدخوا نه وي هغې کې به ضرور څه چل وي هلک خو جذباتي وي د قنمو زمر په مخ اخیستي یا ټانګه کې او موټر کې یو جینۍ وویني بس عاشق شي پې او جینۍ هم قمقلی هلک وویني وخاندي ورسره بیا رستو ارمان کوي دا کیسونه موږ له راځي پرون راله یو مقدمه راغله چې یو جینۍ د هلک سره په ټیلیفون نکاح وتړله هغه امریکا کې دی مور پلار ورته ویل ګوره دا خراب سړی دی اوس پته ولګېده چې هغه پوډر او چرسو کې نیولی شوی دی ناجینۍ وایي دا خو زه نکاح نه غواړم ما وی اول خو په ټیلیفون نکاح نه کېږي ګوانو په مخ کې به پخپله ناست دي یا به وکیلان ناست دي او ګوان به د هغې دواړو خبرې اوري او دغه د جینۍ حال د جینۍ خو قمقل شوی دی په سړي زر دوکه کېږي اوس ارمانې نو د مور پلار په مشوره ښه ده اگر چې د ده به خوښه نه وي خو د هغې انجام به د خیر و عافیت وي او چې سړی په خپل سر کار کوي بیا ځان له په غم اخته دا روزانه دا مسلې راځي جنت کې به د سړي قد څومره نو زموږ ښکلی پیغمبر وایي د آدم علیه السلام د قامت عمره به او د آدم علیه السلام قامت 80 ګزه اوږد او 7 ګزه پلنو نو هر سړی به په دغه قدر د دې وجې نه خدای به ښځې هم ډېرې ورکړي او خدای به د هغې طاقت هم ورکړي که ښځې ډېرې او طاقت یې نه نو بیا سي لکه د نسواري سړي په شان پنچري نه خدای به طاقت هم ورکړي او ښځې به هم ډېرې ورکړي لاسونه پړقول څنګه دي که هسې بار سړی وپړقوي په خوشحالۍ کې خیر دی خو جماعت کې به نه کوي او عبادت به یې نه ګڼي کافرانو به لاسونه پړقول حرم شریف نو دغه د هغې عیب کونډه ښځه د سخر ضرور سره نکاح حج لتلی شي که نه هسې قانونا دا دی چې بغیر د محرمه چې نسبي محرمي حج له به نه ځي بلکې سفر به هم نه کوي خو که جماعت د ښځو نور وي ښځې ډېرې ګڼي نو بیا تلی شي ورسره ګنجایش ته او د نکاح پلار ته محرم نه وای یو ښځې چاله اختیار ورکړه وکیل یې که خلک وایي دی د نکاح پلار دی نه پلار نه دی دا خو هسې د پښتنو خبرې دي نکاح ورسره کېږي پرده به ترې کوي سفر ورسره نشي کولی تورې جامې څنګه اغوستل روا دي تورې خو د ماتم په شکل نه او نه پکې ثواب د ثواب عقیده به نه ګڼئ تورې شنې د ښځو جامې بندې دي په سړو او د سړو جامې بندې دي په ښځو نور په رنګونو کې ګلابي رنګ سړی به نه اغوندي او د ښځو زیور به نه اچي او نه به 2 ګوړه بوسکي استعمالوي زمونږ کور سره
پنځه چیرې په ځمکه کې دوه جوماتونه دي نږدې نږدې اوس بعضې خلک بل جوړوي نو دا څنګه ده که د ضرر دپاره جوړوي د دشمنۍ دپاره نو ښه کار نه دی او که خپل ضرورت دپاره جوړوي چې لرې نشو تللی نو خیر دی که نږدې جومات وي خو دی وایي موږ ځان له بل جوړو چې زر په اسانه ځو نو خیر دی څه پابندي پکې نشته خو که د هغې بل جومات د ضرر او نقصان دپاره جوړوي نو بیا ښه کار نه دی لور ورکول په سواره کې د مړي څنګه دي ناروا دي ناروا دي ناروا دي ناروا جنۍ ولې ورکې ګویم ورکه ځمکه ورکه پیسې ورکه دې جنۍ څه ګناه کړې ده دا ظلم دی چې پښتانه پې مبتلا دي بعضې پښتانه او دین یې بدنام کړی دی دا په شریعت کې بند دی ښځه خو غوا نه ده ناقه سواره ورکي هغه بیا یو بوډا سړي ته چې غاښونه یې د نسوارو د وجې نه وتي د اتیاو کاله عمر کې هغه ته یې واله کي او ټول عمر هغې جینۍ ته خلک سپک ګوري چې دا د مړي په عوض کې موږ له راکړې ده دې جینۍ څه ظلم کړی دی دې جینۍ ګناه یې رور کړې ده غم کې دا راولی نو دا سړی مجرم دی دا د الوړې خپې نه تړل غواړي چې بیا داسې کار نه کوي سواره بنده ده په شریعت کې دا چې څوک وایي جنازې سره به امام 3 قدم علي او 4 به علي دا د ځان نه خبرې دي هسې د جنازې اخیستل ثواب دی خو په امام دا شرط کول چې ته به 3 علي او ته به 4 علي او ته به دا علي دا دین ځان ته مه ګرانوئ چې خدای او رسول نه دي ویلې د ځان نه خبرې ولې کوه او څه ګناه د امامانو ته وایم دا جاهلان امامان په خپله ځان ته دین ګران کړي وایي 4 قدمه به امام علي 5 به به هلکه زناوره ځان ته د دین ګران کړه او قبر له به 3 ورځې ځي هلته به فاتحه کوئ دا ولې نو دې ګناه ټوله د دې امامانو جاهلانو ده او دین یې ګران کړی دی او ځان ته مشکلات جوړ کړي دي ولې کوئ جنازه بوشي کینه دعا پاتې ده د قمقل بچیا دا جنازه ټوله دعا نه ده او دا بیا کینول چې کینه دا د قمقلو امامانو بې علمه جاهلانو کار دین په جنازه وشه بس خلاص نو بیا به کینه روړو ودرېږې فاتحه پاتې ده دا جنازې په مطلب نه پوهېږي دا جنازه څه وه نو دین یې ځان ته ګران کړی نه خدای ویلي دي نه رسول ویلي دي نه صحابه و کرامو دا عمل کړی جنازه وشي بس ځای وی امریکا کې د ګرین کارت دپاره بعضې خلک واده کوي کافر سره اهل کتاب یعنی عیسایان سره او خپله ښځه چې دلته یې هغه مړه شوې ده او یا وایي ما طلاقه کړه که طلاق یې ولیکل نو طلاقه شوه او که وایي مړه ده نو دا خو دروغ دي په هغې ښځه نه طلاقېږي خو دا کار ښه نه دی د پیسو دپاره مه ځئ امریکې ته د خپل وطن 5 روپۍ ښه دي د بار د 500 ته به د امریکې د عیسایي د کوڅه کې به ولاړې څوکۍ به کې یا به د هغه د سپو پالنه کې یا به د بال بچ بوټان پالش کې زمونږ پښتنو له څه ورځي هلته مسلمان ته دغه سپک نظر ګوري چې ډېر بډی نو ډریور شي ډریور څه کسب نو هلته یا به د انګریز څوکۍ کې یا به د انګریز سپي لوبې یا به د انګریز بچي لوبې همدا غي جنکۍ وي پیغلې بربنډې نو ستا تقاضا به ورته پیدا کېږي که نه نو چې ته شادي شدی په ګناه کې مبتلا کېږې نو بار د کافرانو ملک ته د مزدورۍ دپاره تل دا بند دي ټیک ته علاج کې څه بل څه هنر زده کوې نو پرون ما یو 2 سړي منع کړه برطانیې ته ما نه
سال به خپل دین هم در نه پاتې اخلاق او عقیده دغه پیسو باندې به څه کوي چې ښځه دې دلته جاړي تا پسې او ته 3 کاله پس راځې او تا هلته په زنا کې مبتلا تنخوا کې د چا حصه زیاته مه اته حالات ته ګوره که تا سره 4 روپۍ وي او مور دې محتاج ده پلار دې محتاج دی مور له 3 روپۍ ورکوه پلار له 1 روپۍ عاجز ادب و احترام د پلار زیات دی او خوشحالول د مور زیات دی ګورې زنانه خفه کېږي هم زر او خوشحالېږي هم زر چې مور پلار له کباب یوسي پکوړې یوسي دعا به درته وکړي په لږ څیز هم خوشحالېږي نو ته خیال کوه چې مور په څه خوشحاله کوم په پیاز ټماټر په پکوړه زره خوشحاله دا مسله ده چې جهاد نه به بغیر د مور پلار د اجازت نه نه ځي بغیر د هغه جهاد نه چې فرض عین شي فرض عین هغه جهاد ته وایي چې دشمن ستا په ملک حمله وکړي ستا په کور راشي نو بیا د مور پلار نه اجازت د حاجت نشته او چې فرض عین نی په عامو حالاتو کې د مور تبلیغ له به بغیر د مور پلار د اجازت نه نه ځکه هغه فرض عین نه دی که ماسوتن مانځله دا نه پرېږدي مور راته وایي مزه نو زمونږ کتابونو کې راغله که په تا خفه کېږي چې بچې څه به په تیاره کې ځي او تکلیف دی نو خیر دی که دې خبره کې حکم ونه منئ خو که هغې ته خپله تکلیف وي چې بچې ته لاړ شي زه یارېږم ما سره خطره ده تیاره ده زه فکر نو بیا به نه ځي علم لم هم نه دی چې فرض عین چې مور پلار ته زموږ ښکلی پیغمبر ته یو سړی راغی وی صاحب جهاد لازم وی مور پلار دی جمدی دی وی آو وی ففیه ما فجاہد دا مور پلار پا خدمت کی جہاد ہوکا نو چه فرض عین نی نو جہاد لوا ندے مور پلار دوارا کاغی مخالف خبری دوارو کی حکمت نبا کاملے او دوارا پا یو خبر رازی کا دترو حکم د پلار پشان نه دی خو حق اشتا ځکه حضور مبارک ترته جوړه د پلار ویلی دی عباس صاحب چا سپکه کړې ولګه حضور پاک ډېر فقار شو وی عم الرجل سن ابیه د پلار رور اخو د پلار جوړی نو ماما د مور پشان دی او تره د پلار پشان دی وی زمون خلق د سبا د مانځه نه پس او چې نور هم راوخېږي مونځونه کوي وی مونږ قضا کوو ټیک ده چې قضا پي قضا دپاره وخت نشته مخکې هم کولی شي د نور راختېدو نه مخکې برید ساتل بند دی بیا داسې لوی برید قینچي کول خریل اغشتل دا ټول پکار دی چاوی یو سړی نوم یې لیکلی دی چې قرآن شریف کې خو د شرابو د حراموالي ذکر نشته نو که شراب د شراب لفظ یادی نو شراب په قرآن شریف کې نه دی راغلی خمر راغلی دی خدای پاک خمر ته حرام ویلی دی انما الخمر والمیسر والازلام والانصاب رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه جواری شراب دا پلیتی دا او دے کی گرزیدل او گوتے وال دا شیطان عمل لے نو شراب کو حرام دی پا نستا قرآن دا چه سوک حرام تا حلال وائی دا خودیر خطرناک خبرنا ٹک تا شراب بعضی شراب برتوی لکه بیری پی لکلی او دا جوا دور بشو او بی آغی که نشنی ناغا روادی آغی تا عربی که نبیز و یو نقی آغا خمر ندی
نو شراب خو حرام دي په نص د قرآن شریف کې داسې که چا نوم اخیستی دی دا بېکاره سړی دی زه یې پېژنم دی د اسلام د تعلیماتو پورې خان دی او ځان ته لوی وکیل وایي پلار یې ښه سړی او دا ډېر بېکاره دی دی دهري مزاج دی پاکستان کې لیډران ډېر او وکیلان ډېر ځان ته قابل وایي او د دین په اعتبار د جهان جاهلان ناپویه ډمې ښځې به موږ له دین جوړوي او فوجي افسر چې هغه چېرته دین په دوربین کې هم نه لیدلی هغه موږ ته دین ښیي هلکه زناوره که فوجي خبرې کوه د دین په خبرو کې ګوتې موږه د هر فن خپل ماهرانې اوس ډاکټر که د ډاکټر خبرې کوي نو صحیح ده اګریکلچر راپاس یو انجینیر او د ډاکټر خبرې کوي نو دا حکم اقل دی زمونږ په وطن کې هېڅ معیار نشته په تورو نکریزو غسل خو کېږي خو خالص تورې د سړو دپاره بند دي که چا په نمبر په پیسو واغش خیر دی دا خو خپل کار کول دی د چا بل حق تلف کول خو نه دی او نه ناجایز کار وی کبان دی په صدر کې خرڅېږي او سرونه یې پرې کړي ما ته یې راوړي کبان دي دا کبانو څو قسمه دي دا روا دي او د دریاب په سیزونو کې دریو مذهبونو کې ډېره فراخي ده زمونږ مذهب کې لږه سختي ده خو هغه کم دی دا دلته چې خرڅېږي نو بېشکه او بېشبې خوړی شه هغې ته حرام مه وایه که آیا د سجدې په ځای چا رکوع کړه نو رکوع په شکل کې هم زموږ مذهب کې ادا کېږي سجده خو چې په مانځه کې او متصل یې ورسره چا وی رښتیا د مهدي صاحب د پیدا کېدو ټولې علامې موجودې دي نه دروغ یې ویلې دا به ځان دې مهدي کوي جوړ سړی سفر کوي که روزانه کوي که دویم ورځ پس سفر کې مونځ نیمګړی دی د څلورو په ځای 2 رکعاته فرض دی او د ماښام مونځ 3 رکعاته دی که روزانه سفر کوي لکه ډریوري او پینډۍ ته بس بوزي را بوزي دی به په لاره 2 رکعاته مونځ کوي چاوی حضور پاک په پټکی سره څنګه ټوپۍ په سر وړه د هغې ټوپۍ سر پورې نښتې ټوپۍ لوړه ټوپۍ اوچته دی نه ده په سر کړې دا پنجاب کې چې قولي وي د شاهي مسجد کې د لاهور کې یو قوله ده او پټکي ترې تو کړی دی وی دا د حضور پاک ده چې مولي د ما دا دروغجنو دا خو چېرته یو پنجابي پرې چا ایښې ده پیغمبر دا لوړې دغه په سر کړی دی او د ماشین ګن دا لویه قوله جوړه کړې ده او پټکي ترې شین تو کړی دی غټ نه دا پټکي دی د هغوی نه هغې دا په سر کړی دی که یو سړی د عمرې په نیت لاړ شي حج پې فرض وي خو هلته د عمرې نه پس حج ته ایثار شي حج یې شوی دی خو د شریعت دا حکم دی چې د اسلامي حکومت د قوانینو به تابع اوسېږي نو غله او ټګي او دروغ مه وایه او حج دې کېږي که یو سړي سره پیسې جمعي د جماعت یا د مدرسې
او کور یې ساتلی نشي بینک کېږدي بینک کې د حفاظت په نیت کې ایښودی شي وی سمگلنگ کې زه ملازم یم او سمگلنگ کې ډېر خلک مالونه ونیسو او حکومت هغه خرڅ کړي هغه رقم موږ له راکړي موږ له روا دی او چې حکومت درکړي روا دی او په خپله به غلا نه کړي غسل خانه کې دننه چې ننوځي نو بسم الله مو وایه بار وایه یا په زړه کې بیا راوله که سړی ښځه او خاوند دواړه په تبلیغ کې لاړ شي په حیا او په عزت په پردې سره بار خلقو سره اختلاط دی نو تبلیغ والا دا روا ګڼي سورة توبې نه مخکې چې بسم الله نه ده لیکلی شوی نو نورې کلمې وینا راغلي دي نه راغلي نه دي دا چې چا لیکلي دي دا چېرته عالم لیکلي چې ده ووایه نور څه حکم د هغې نشته او نه سنت دي که د توبې نه شروع کړې نو بسم الله اعوذ بالله ووایه او که د مخکې نه دې شروع کړي نو بیا پکې بسم الله مو ووایه یو سړی مریض او 5 میاشتې او مرض کې مړ شو نو چې کومې پورې په خودو دا هغه منځونو فدیه ضروري ده او چې کومو منځونو کې په خود نو په ځان نه پیدا هغه منځونه ترې معاف دي د یو منځ فدیه 2 کیلو غنم دی ویر زه د اوچو چای کاروبار کوم خو بعضې خلک راته وایي د رنګ چای راکوه نو ته مه کوه ځکه دا رنګ دوکه ده او حضور پاک وایي من غش فلیس منا چې چا امتي زما سره دوکه وکړه په لین دین کې زما د امت نه نه دی حضور پاک بازار ته راووت یو رشه د غنمو پرته وه نو لاس یې پکې دننه کړ نو دننه لامدو وی لکه دا ولې وی دا د شپې باران والی دی وی لامده به دې د پاسې کړو که نه او بیا وی چې چا په لین دین کې دوکه وکړه هغه زما د امتي نه دی د مسلمان تجارت ولې خراب دی دروغ وایي د 2 نمبر مال په اول خرڅوي نو تجارت یې ناکامیاب او اعتماد یې نی او جون کې برکت نی نه تجارت کې درو خبرو ته خیال نه یو د خریدار خیر خوا اوسېږي وروره دا شی ما سره دی که د دې نه ښه وي بلکل لاړ شي یا فلانکي دوکاندار سره د دې نه ښه شته دویمه دا ده چې عیب ورته ښیه چې دې کې دا عیب دی دریم دا چې د 2 نمبر مال په اول مه خرڅوه او چې د کوم ځای جوړ شوي نو قسم دی چې دا خرفات اوسېږي د خریدار تعالی به د لرې نه راځي ګټه لږه کوه خو اعتماد زیات پیدا کړه او داسې نه چې یو ځل سړی راغلی د راشه سرمنې وباسه ګورو به بیا نو د هغه ټول عمر سودا خرابه شي نو ته رنګ چې مه خرڅوه دوکه مه کوه هغه ته وایې ته پیشه او رنګ دې پیشه زه دا رنګ کار نه کوم چې حج لروان شي په سفر نو ستا قصر شروع شو د 4 په ځای به 2 رکعاته کې اول ته چې امام پسې مونځ څنګه کې چې هغه څنګه کوي هغه شان کوه سودا مه کوه
چاوی حکومت خیبر بینک دا طرف سلسل لپے والی او قرآن دازیو کی او دا چا حج دا روزی رو دی باسی او قرآن دازی خنه دا پیسے ورکول پیسے جواری دا نو دا خو لکه د لاټرۍ مثال شو لکه 5 روپۍ ټیکټ خلک والی او موټر رو باسي نو د یو کس په نوم روزي نه دا جواری ده او کاسي حکومت تلیږي قرآن دازیو کې 15 نوکران دی یو پکې لیږو حج له او قرآن دازیو کې د یو نوم پکې روزي نو ټیک ده خو پیسې به نه ورکه بیت جواری جوړېږي ماشوم له ګوډېګۍ اخیستل لوا دي چې وړې ګوډېګانې ډېره غټې کې نه چې د جینۍ په شکل ښکاري و اندامونه وي دغه نه خو بت دی او وړې ګوډېګانې ساده آخر چاوی د مازدیګر نه پس لین دین صحیح نه دی نه لین دین هر وخت صحیح دی چې راواوي قسمونه مه خورئ د دروغ هر وخت تجارت کولی شي خو د مونځ وخت کې نه او د جمعې د بانک نه پس نه او په دروغو قسمونو نه قسم د رښتوني تاجر د ترمذي شریف حدیث دی التاجر الصدوق الامین مع الشهداء والصالحین والنبیین نیک تاجر چې دروغ نه وایي په تجارت کې او خپل عبادت کوي د قیامت پر ورځ به د انبیاء کرامو سره په صف کې ولاړي او د پاکانو خلقو سره څومره لویه درجه ده پیغمبرانو تجارت کړی دی اصحابانو کړی دی او لوی خلقو کړی دی نه حصې د رزق په تجارت کې دي او دا یوه حصه دا په ټولو باقي کسبونو تقسیم ده د ښځې اواز چې چاله صرف جواب ورکړي چې او وروره یا نشته یا شته خیر دی ځکه قرآن شریف کې دا دی ودا سالتموهن فاسألوهن من وراء حجاب خو د خندا خبره او د نازو کرشمې خبره دا به نه کوي پردو سړو سره د ښځو سړو ته کتل چې شهوت نه پکې نو خیر دی ځکه ښځه سړي ته محتاج ده ډاکټر لځي عالم لځي او یو بل ضرورتمند زرګر لځي دکاندار لځي نو هغه ته کتی شي او د شهوت په نه سړی به ښځې ته نه ګوري که په شهوت وي که بغیر شهوت وي او ښځه سړي ته کتی شي چې شهوت پکې نه یعنی د شهوت په نظر نه چانه د ماښام یو رکعت لاړ دوه رکعته دی په یو دلو کې که منځ کې قاعده وکړه نو هم روا ده خو که دواړه په یو دلو کې او قاعدې رستو کې نو هم صحیح ده وی عربو کې طلاق رواج ډېر دی خو ښځه هم هلته طلاق رواج ډېر دی خو د واده رواج هم ډېر دی دا یو سړی طلاقه کړي بل سړی وکړي او دا ړومبې خاوند د هغې په دعوت کې هم شریک زمون په وطن کې خو طلاق د قتل نه زیات دی شریعت هم نه خوښوي خو د قتل نه زیات ګڼي نو هلته یو سړی ښځه طلاقه کړي بل سړی ورسره نکاح وتړي او هغه سړی ړومبې خاوند هم په دعوت ولیمه کې شریک زمانہ پر جنه کئی دیکن شریعت په خودو کې څه ګناه نه ده ویلې سړی د خودو حق ساتي نو کئی دی یو دیو کې دو دیو کې درې دیو کې څلور دیو کې خو قرآن شریف کې دا حکم دی چې انصاف سره وکړي چې انصاف کولی شي نو کوه
چاوی زما مور به زما ښځې سره جنګ کړه نو ما جدا کړه نو حق مهر مې ترې اخیستی دی په زور نه حق مهر د ښځې نه نشي اخیستی او د ښځې دا حق دی چې جدا اوسېږي که ښځه درته دا ووایي چې زه ستا مور پلار سره نه اوسېږم نو دا د هغې حق شته جدا به اوسېږې ستا د مور پلار حق ستا په ښځه نشته ستا پې حق دی نو که هغه وایي زه ستا مور پلار سره نه اوسېږم ما له جدا کور جوړ کړه نو جدا به وله جوړه د خانه کعبې تصویر روا دی او جوړونه دی کوم شي کې جان نه وي که نه د جاندار سیز تصویر بند دی د څاروي د انسان او د غیر جاندار لکه د کعبې د جومات د کور د باغ د محلې د اونو دا روان هغې کې ګناه نشته یو سړی مونځ کې دوه طرفونه د سړي ناس او دا دواړو طرفونو په لاس تړي مشي وکړي نو خیر دی خو چې دا بل په مونځ کې فرق نه راولي یو سړي دوه ښځې دي دواړو له یې طلاق ورکړی دی خو یو ورته وایي خیر دی که دا د بله درنه لاړه زه به تا سره یم که ما نه د ډېر طلاقونه راکړي نو خیر نه د دریو طلاقو نه پس د یو ځای استوګنې څه حق نشته دا د قرآن شریف حکم دی درې طلاقه آخري طلاق ډېر کم عقل مونږ له راځي په مسلو کې هلکه ښځې ته هسې کنځلو کې غوا ورته ووایه میخه ورته ووایه په لرګي ووهې طلاق ولې ورکوې نو ډېر خلک دا طلاق داسې لوبې ګڼي او ټوکې ګڼي او بیا به مسلو پسې ګرځي او که مسله چا نه تپوس هم نه کړي او ښځه یې طلاقه کړي نو ټول عمر یې ورسره زنا ده او اولاد یې زناکار دی دا ولې اولاد ډېر بې عمله شي بد عمله دې پلارانو دا ښځې پرېښي او د پرېښودو باوجود بیا ورسره د ښځې په شان تعلق ساتي پرونو بله ورځ ماله داسې یو مسله راغله ښځه یې طلاقه کړې ده یو نیم کال ورسره وه او اوس یې ته امید هم دی خو یې اوس خفه یم ما یې دا داسې کړي دوی ته دا طلاق یو ټوکې ښکاري نه طلاق بر ډېر خطرناک شی دی دې کې نیت لم اعتبار نشته که ښځې ته د ټوکو نه وي یا طلاق کړی یا په ما طلاق دی که په ټوکه دې وویم ښځه طلاقه شوه وی که تشهد باندې سړی ناست دی او ګوتې د زنګنونو ښکته خیر دی دا خو ما چاته نه دی ویلی ګوتې به دلته په دې پتونو ږدي او په دې کونډو په سر به ږدي لاندې به نه ږدي یو ماشوم شوی او مړ شوی دی بغیر د سنتي نه که سنتي په نه شوي په ژوند کې به ټیک ده د مرګ نه پس به سنتي نه کوی او د سنتۍ دپاره شریعت وخت نه دی مقرره کړی خو د بالغ کېدو نه مخکې سنت کې که هفته کې کې که میاشت کې کې که کال کې کې که 2 کاله پس کې که 2 نیم کاله خو چې پردې لاړه نه شي او دغه وخت ته پورې سنت کې علی به الله اکبر قد قامت الصلاة سره امام وای چې د امام یقیني چې صفونه ټیک ټاک برابر ولاړ دي کنان به به نه وای چې څو پورې اقامت خلاص شي هم به نه وای او به ګوري صفونو ته یو طرف ته او بل طرف ته که څوک وړاندې رستي هغه به برابر کړي نو بیا به علی الله اکبر وکړي
استخاره کې کسی اشاره ملو شو دا قطعي دلیل نه دی ښه اسې نه چې څوک پې مړ کې چې ما ته په استخاره کې وښودلی شو چې ولې چاوی قرآن شریف کې د عمران لفظ راغلی د دې څه معنا ده عمران عربي لفظ نه دی عبراني لفظ دی د هغې هغه تحت اللفظ موږ له نه راځي خو هسې عمر ته وایي او عمران به شی چې د هغې مبالغه صیغه وي عمران دو ځایونو کې راغلی دی یو د مریم بیبي د ترور د خاوند نوم عمران او یو د موسی علیه السلام د پلار نوم عمران نو قرآن شریف کې دوه عمران راغلي دي یو د موسی علیه السلام نیکه دی او یو د عیسی علیه السلام د مور د ترور خاوند دی عمران ښکلی نوم دی آبادی ته وایي نن سبا له کتابو عیسایانو یهودیانو سره نکاح څنګه ده زمونږ اکثر علما وایي دا موجوده عیسایان او یهودیان دا مشرکان شوي دي نو ښه دا ده چې نکاح ورسره متوه خو هسې د قرآن شریف د وینا مطابق هر هغه سړی چې ځان ته عیسایي وایي یهودي وایي نو نکاح ورسره کېږي خو احتیاط دا دی چې مه کوې هغه به هم ته د هغوی ښځه کې خپله لور خور به نه ورکې ځکه ښځه اکثر د خاوند تابع وي نو شاید چې مسلمانه شي خو ته به لور خور نه ورکې ځکه ستا لور خور به ځان سره کافره کړي چاوی بعض خلک په دوه لاسونو ستړي مشي ته بدعت وایي نه په یو لاس هم روا ده او په دوه لاسونو هم روا ده او بخاري شریف کې به باب دی نو په دوه لاسونو ستړي مشي هم راغلی دی او په یو لاس هم راغلی خو زمونږ وطن کې د څوک په یو لاس نه کوي ځکه چې دا د انګریزانو رواج و دلته نو دوی یې د فیشن په شکل کوي او د انګریز د کار د وجې نه چې هغه ورته ښه ښکاري کوي او که نه هسې جایز دی په یو لاس خو غوره دا ده چې سړی په دوه لاسو کې کوي ځکه دوه لاسو کې تواضع او عاجزي زیاته ده خو کېږي په یو لاس خو دې وطن کې ما ورته وې دا د فیشنیبل خلقو رواج دی او د عیسایي تعلیم رواج دی نو دغې ته چې سړی ګوري نو سړی ورته بد ګوري حضور پاک باندې جذبه او جوش نه راځي ښه ستا دې پیر غلط ویلی دی وایي زمونږ یو پیر دی وی راته وایي چې څنګه په مونږ جوش راځي نو په پیغمبر جوش راځي نه جوش خو د عقل نه کمزوری نښه ده دې برداشت نشي کولی نو جوش پې راشي ټوپونه وایي سنجیده هوښیار عاقل سړی ټوپونه نه وایي او پیغمبر قطعا نه دی ویلی دروغ یې ویلی دی دا پیر جاهل دی خر دی خر جذبات په پیغمبرانو کې نه راځي جذبه خو د عقل نه کمزوری نښه ده نو د پیغمبر عقل نه کمزوري کېږي هغه سړی ټوپونه وړي چې هغه برداشت نشي کولی نو دا د کمزورۍ د عقل نښه ده پیغمبر د دې خبرو نه پاکي الحمدلله چاوی ما په یو لاک شل زره باندې سوزکې اخیستی دی څلوېښت زره مې قرض اخیستی دی په ما څنګه زکات دی پته هېڅ نشته چې چا باندې قرض وي په هغه زکات نه که دا د تجارت په نیت نه اخیستی د خپل مزدورۍ دپاره دی اخیستی نو ټیک ده نو په تا زکات نشته سړي په موټر 10 لکه روپۍ بند کړې خو موټر د خپل استعمالي د موټر زکات پې نشته او که موټر یې د تجارت په نیت اخیستی چې خرڅوي را خرڅوي نو بیا به د اصل سرمایې زکات ورکوي
چا ته یو سړي نوم اخیستی دی چې هغه ساده کې اوسېدو حکومت پې پابندي ولګوله او خلک وایي چې دا پنځپیری دی پنځپیری څه ته وایي دا به تاسو پېژنئ پنځپیري ټولې خبرې غلطې نه بعضې خبرو کې لږه سختي کوي او سختی خلاف د مصلحت او د حکمت چاوی مونږ 3 ورځې په تبلیغ کې تېرې کړې او دعاګانې مې زده کړې وی زمونږ یو امام دی ستا نوم علي چې هغه وایي تبلیغ کې 3 ورځې لګول بدعت دی دی دروغ ویلي دي په ما تبلیغ دی وخت کې ښکلی کار دی او د دین خدمت دی څومره جماعتونه چې کار کوي د دین ټیک ته د دین هر کار ته به ښه وی خو د تبلیغ کار د ټولو نه ښکلی دی بار دنیا ته لاړ شئ په ملک کې لاړ شئ په سوونو جماعتونه جوړ شول او په زرګونو خلک خدای نیکان کړل او د دین فکر پکې پیدا شو او مدارس آباد شو نو تبلیغ دی وخت کې ښکلی کار دی الحمدلله یو سړي غلطي وکړه خو د انسان غلطي ده کار خو ښکلی دی یو ملا غلطي وکړه نو خو دا ملا غلطي ده داسې خو به نه وی چې ملایان ټول غلط دي په یو پلازه کې چا جومات جوړ کړی دی د دکان مربی خلک پکې لمونځ کوي ټیک ټاک کوي دی چې بار جومات لري افریقا کې په امریکا کې اکثر داسې وي چې جومات ته لري نو یو بنگله کې یا یو خاص کور کې ځای خاص کړي جای نماز نو د هغې حکم د جومات نه دی خو جمع پکې کولی شي دا چا یو سوال کړی دی خو دا ناپوهه دی حضور پاک صحابي ته ویلي ابو طلحه ته چې د قبر ته ښکته شه هغه نه ده ښخه کړې هغه د قبر اصلاح دپاره ښکته شوی دی ښخه کړې عباس صاحب ده تره د حضور پاک او د هغه زامنو علي صاحب والضحا واللیل اذا سجا ستا په سپین مخ مې د قسم او ستا په تورو زلفو داسې د دې برای راست معنا نه ده صوفیان ته دا یو اشاره معلوموي کنې والضحا ساخ ته وایي د ساخ رڼا ته خدای د ساخ په رڼاو په شپې قسم خوړلی دی چې څنګه زه زمانه بدلوم کله سبا وي کله بېګا وي دغه شان تا ته به کله وحی راځي او کله به نه راځي دا زما اختیار دی نظر که جماعت دپاره داسې که خدای دا کار مې دا وکړو نو زه به جماعت کې پې کمره جوړه کړم نو دا صحیح خبره ده نظر به بیا پوره کوي دا په صورت یاسین کې مبین سره ختم کول او دعای گنج العرش سره دا فضیلتونه چې راغلي دي دا دی پیرانو جوړ کړي دي په صحیح احادیثو کې نه دي راغلي دا طریقه د مبین دا د عاملانو جوړه کړې ده زمونږ د ښکلي پیغمبر دا طریقه نه په حرام مال جماعت جوړول نو جماعت کې خو مونځ کېږي خو د هغې سړي ثواب ونه شو او قرباني چا په حرام کړې نو قربانۍ غوښې حلالې دي چې څوک یې خوري خو د هغه سړي غاړه نه خلاصېږي چې خالص حرام قطع چا ویل چې یو بالغه جنۍ وفات شي د نکاح نه مخکې نو جنت کې به هغې ته څه میلاویږي یعنې مطلب یې دا دی چې خاوند به کوي او که نه او کوي به ځکه ډېر سړي بې ودونو مړه شي او ډېرې جنکۍ ښځې به بې خاونده مړه شي دا به خدای یو ځای کوي زمونږ امام دی یو زیارت لذي
او زیارت قبر سره سر ته منځونه کوي او چې راځي ته نو په شا شاته روانه دا بدعت کوي غلطي کوي مونځ جماعت کې وکړه هغه ته دعا وکړه او قبر ته شا کړو څه بده خبره نه دا د ځان نه خبره کوي او د دغې مړي یو پیزار ورسره دی او خلقو په سر یې وایي د برکت د دا جاهل امام دی عالم نه دی غرسنی دی بې خونده په پڼو کې څه دي قرآن شریف که سړی مثلا لاندې وي او بل سړی په کټ ناست دی خو که لرې وي او د رواج مطابق هغه بې ادبي نه وي نو خیر دی د ادب او بې ادبۍ کې د رواج دخل دی یو سړی قرآن شریف لاندې او ته ورسره ولاړی نو ستا کوناټي خو بره راځي او هغې ته څوک بې ادبي نه وایي او چې کټ کې کښېنې نو هغې ته خلک بې ادبي وایي کنې دواړو کې مطلب یو دی او یو په رواج کې بې ادبي خلک ګڼي او بل په رواج کې بې ادبي نه ګڼي اوس عربو کې په پوزکي منظم کوي په پوزکي ځان ته قرآن شریف مخي د هغې یې بې ادبي نه ګڼي او په ترکو کې قرآن شریف په دې نامه د لاندې نه ساتي دومره اوچت دا رخیلونه یې اوچت کړي چې د سینې نه د نامه نه بر راځي د لاندې د هغې بې ادبي وایي نو دا د هغې رواج دی که غاښ کوږ وي کور ورته واچوي د ضرورت دپاره خیر دی غسل هم کېږي او داسې هم کېږي او بلا ضرورته کور اچول ښه نه دی او که روغ جوړ غاښ باراني کېږي او کور ورته واچوي نو خیر دی مصنوعي غاښ ته فضیلت دا راغلی جمعې په شپه ورځ چې څوک وفات شي خدای د قبر د عذاب نه ساتي دا د سا اخیستو وخت له اعتبار دی د ښخېدو له اعتبار نه دی چې کوم وخت یې سه ووته او دی په جمعه کې داخل و نو خدای به انشاءالله د ده نه د قبر عذاب اوچت کړي داسې نه چې ملایان کښېنئ قبر ته چې دې جمعې شپه کې داخل کړو یا مړ شوي د چهارشنبې په ورځ او ته د جمعې په ورځ ښخ کې چې جمعه کې داخل شي دا نه ده نه د سا وتو وخت له اعتبار دی هر وخت چې ته ښخی سجده صحوه چې امام کوي نو یو طرف ته د سلام وګرځوي چې قوم ته اوچت نشي او چې ځان له سړی سجده صحوه کوي په مونځ کې نو دواړو طرف ته به سلام ګرځوي وی چې نن سبا چې حج نه څوک راځي هغه خیرات کوي ښه خبره خدای په خیر باندې په ښکلی عمل نه فارغ خدا دې سنت نه ګڼئ البته د حضور پاک دا طریقه وه چې سفر او جهاد نه به راغی نو څه علاله به یې کوله او صحابه هم کړي دي داسې څېرې ورته اچول ښه ده خو سنت دې نه ګڼئ او بیا اعلانات کېږي چې فلانکي حاجي صاحب دعوت که یو سړی حج له لاړ شي او د دې خبرو نه څوک خبر نه کړي او حج یې ټیک دی نه خیراتو کې نه تسبیح راوړي خیر دی دا تسبیح راوړل خجورې تقسیمول زمزم دا خو زیاتي خبرې دي خو روا دي راوړل یې روا دي او ثواب دی د ثواب په نیت دی راوړي د شهرت په نیت نه بعضې علاقو کې ته رواج جوړ شي ما اورېدلي دی قبایلو کې هر سړی چې د حج نه راشي خلک وله ګډان راولي
او دی به هر یو له جوړه جامې ورکوي یا جانماز نو د هغه په دې زیاتي څیزونو د حج نه زیات خرچ وشي نو دا مه کوه تکلف نشته په او ټیک ته سړي په خپل طبیعت څه شی راوړه او خیرات یې کړه نو چاله ګډ بوتلل چې زه خو والا ګډ بوځم او ماله به جوړې جامې راکوي نو دا ښه کار نه دی حج مه ګرانوئ ځان ته په دې رسمي رواجي خبرو ټیک ته خدای چاله توفیق ورکړي نو په خیر خیرات پابندي نشته خو که توفیق یې نه او نه کوي نه دی کوي قصر مونځ په حج کې چې سړی سفر شروع کې قصر یې شروع شو خو چې امام سره مونځ کې د امام تابع به هغه هر څنګه مونځ چې کوي سړی ایڈوانس پیسې ورکوي په کاری کې او مالک ته لږې کم یالي خیر دی د رواج مطابق کم یې دی یالي د حضور د بیبیانو او د لوریانو نومونه څه دي نو 9 بیبیانې وې چې وفات کېده او 4 لوریانې وې د یو نوم دی زینب د بل رقیه د بل ام کلثوم او د بل فاطمه او د بیبیانو نوم د 2 زینب راغلی خو پلار نوم یې بدل دی یو خدیجه ده بله عایشه ده بله حفصه ده بله سوده ده بل ام سلمه ده بل ماریه قبطیه ده دا نمونه راغلی اهل سنت او اهل حدیث په عقیده کې حدیث سنت ته وایي سنت حدیث ته وایي دا ځان له دینم دغه دپاره یې کړی اهل سنت معنا حدیث په حدیث عمل نی په سنت عملی سنت هغه طریقه ته وایي چې بیا پاتې شي او حدیث د حضور مبارک وینا ته او کار ته وایي اکله منسوخي او سنت منسوخ نی نو عمل په سنت وي نو حدیث اهل حدیث او اهل سنت مطلب یو دی نو نوم ځان له ولې بدل دی د اهل حدیث بعضې خبرو کې عمر صاحب نه چڼې جوړ کړي چې پیسې نه پیدا وایي دا 3 طلاقه یو خدا د 3 کړل موږ څه کوو عمر صاحب په خپل کار کې او حضور 8 رکعاته کړي دي دا عمر صاحب 8 کړه عمر به خپل کار کوي دا د دوی غلطې عقیدې دي نه عمر صاحب هغه عمل دی چې د حضور عمل دی او دا ناپوهي ده دوی صحابه و کرامو ته خاص اهمیت نه ورکړ په تنخوا چې څه منافع راشي هغه سود نه دی نبی کریم له غسل ورکړی شوی دی ځکه حکم دی د شریعت او شهیدانو له غسل نه ورکېږي یا چې په چاړه والي شوي یا په دغه په ګولۍ لګېدلي او فورا مړي حضرت علي صاحب چې جمدی پاتې شي یو سړی ولګي که نه خو یو وخت پې تېر شي د یا 2 وخته یا هروس او بیا وفات شي هغه له به غسل ورکېږي چې خبرې وکړي یا دارو خوري هغه شهید چې یکدم مړ شي نه خبرې کړي نه دارو خوړلي نه ورته وخت میلاو شوي نو هغه غسل نشته او که یو شهید یو ورځ پاتې 2 ورځې پاتې دارو خوري پکې خبرې وکړي او بیا شهید شي نو شهادت خدای خو غسل به ورکړي غسل څه د ګناه علامه نه ده دا ماشومان چې وفات شي نو غسل ورکړي که نه هسې ګناهګار خو نه دا د هغوی حق دی او د مړي چې هغه دې ولمبولی شي وی حضور د خدای د نور نه پیدا دی دا خو ماته نه ده ځان نه خبره
پیغمبران ټول د آدم علیه السلام اولاد دی او آدم علیه السلام خدای د څه نه پیدا کړی خلق الانسان من طین ما د خاورې نه پیدا کړی نو د ټولو انسانانو اصل آدم علیه السلام دی زمونږ د نیکه د پیغمبرانو د کافرانو د مسلمانانو او هغه خدای د خاورې نه پیدا کړی نو د نور نه پیدا کېدو څه مطلب دی دا د ځان نه خبرې دی او که تپوس دی وکړي چې نور څه ته وایي دا خو د عیسایانو عقیده ده چې عیسی علیه السلام د خدای نه راوتی دی څنګه راوتی دی نه عیسی علیه السلام د یو پاکي بیبي زوی دی دواړو به ډوډۍ خوړله انسانانو او چې څنګه په انسانانو خبر راځي دغه شان خبرې به په هغې راتله دا غلو ده دا شیعګان د خپلو امامانو په باره کې وایي وایي زموږ دا 12 امامان دا د خدای د نور نه پیدا دي هلکه نور څه ته وایي او بیا وایي دا د مور نه په دغه خاصه طریقه نه دي پیدا شوی د تشي نه راوتي دي هلکه دا ځناورو پیغمبران چې ټول په دې خاصه طریقه پیدا کېږي نو دې کې بدي څه ده او قباحت څه دی دا خو د خدای نظام دی ټول پیغمبران ټول اولیاء ټول علما ټول صحابه د مور نه په هغه طریقه پیدا کېږي چې کوم خدای طبیعي نظام مقرر کړی دی د پختې نه دی راوتی بغیر د حوا بیبي نه چې د آدم علیه السلام د پختې نه خدای پیدا کړی ده او د هغې بیان دقمره راغلی دی نور پې موږ نه پوهېږو چې څنګه خدای پیدا کړه نو ټول انسانان د آدم علیه السلام اولاد دی زموږ ښکلی پیغمبر وایي کلکم من آدم و آدم من تراب ټول د آدم علیه السلام اولاد او آدم علیه السلام خدای د خاورې نه پیدا کړی دی نو دا خبرې هسې د ځان نه خبرې دي دا د پیرانې خورۍ جاهلان چې د دین په حقیقت نه پوهېږي وی زما د نیا او د پلار ځمکه مې ده زه یې خرڅوم زما ضرورت دی نو ځمکه د بل له خرڅی ته که هغې درته اجازت وکړو خو ډېره ښه ده که هغې اجازت نه کړې ته پردی ځمکه نشي خرڅولی د نیا مال ستا نه دی چې څو پورې مړه شوي نه یو د پلار کم فرض نه پس چې سنت یې نو ډېرې سارېدل هغې کې نه دي راغلی زمون ښکلی پیغمبر به 3 ځله ده ووي الله اکبر الله اکبر الله اکبر بیا به وي استغفر الله استغفر الله استغفر الله بیا به وي اللهم انت السلام ومنک السلام تبارکت ربنا ذا الجلال والاکرام بیا به مختصره دعا وکړه اللهم لا مانع لما اعطيت ولا موت لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد بیا به سنت کول او سنتو له به کور ته ته خو اوس موږ چاته نه وایو چې سنتو له کور ته لاړ شي ځکه چې بیا به تې پاتې نو د عام ذکرونه د سنتو نه پس کوئ دا 3 ځله سبحان الله 33 کرته الحمدلله او 34 کرته الله اکبر دا د سنتو نه پس وایه سنتو د فرضو منځ کې ډېره جدایي نه ده راغلی که فرضو نه پس سنت دی نو خیر دی ناست دی عیسی علیه السلام ته مسیح ولې وایي مسیح 2 مطلبه دی یو به همیشه په سفر کې نو سیاحت وایي سفر ته نو سفر کې به مور به ورسره وه یو خر یو واده نه کړی او تبلیغ کې به ګرځېده سامان د دنیا به ځان سره نه سات یو ځلې لوټه ساتلې او ګمز نو یو سړی په حوض ولیده چې په لاسونو اوبه رالي او لامبي ده وی چې په لاسونو سړی دا کار کولی شي لوټه سره ساتم هغه یې غورځوله بیا به یو سړی ولیده چې وی لامبله سر او ګمز په ګمز نه په ګوتې برابر کړه نو دی وایي دا ګمز سره ساتم په ګوتو به سر به نو سر یې پرېښی و ږیره یې وښکلی نو دقه شان ژوند یې تېر کړی دی د غریبۍ د مسافره نو مسیح وایي سیاحت کوونکی دویم مسیح ماسح ته وایي چې په چا به یې لاس راکړه به خدای ټیک
برګي باندې به لاس راکړي هغه به ټیک شي پړون به ګوتې کېښودې روندوالی به یې روغ شو نو دا مسیح لاس به چې په چا راکړي هغه به ټیک شي او یو دجال ته مسیح وایي هغه سترګه ړنده ده نو د هغه سترګه چپه شوې ده ځکه ورته ممسوح العین وایي شیطان چې ماشوم پیدا کیږي نو د دغه کې داسې سمبو وایي ګوته په دې ګس طرف ته زړه طرف ته مخامخ لاره کوي د وسوسې نو خدای پاک عیسی علیه السلام ته محفوظ ساتلی دی او زمونږ پیغمبر هم او ټول پیغمبران هم عیسی علیه السلام نیا دعا کړې وه وانی اعیذها بک وذریتها من الشیطان الرجیم خدای دا مریم او د دې اولاد د شیطان نه محفوظ کې نو زمونږ ښکلی پیغمبر وایي چې عیسی علیه السلام پیدا کېده د شیطان مکور نور و نور رسېده هوا کې لار شیطان دې زړه ته مخامخ داسې مکور کوي دې لاره جوړوي ځان ته دا زړه ګس طرف ته دی نو ګس طرف ته دی دا ګوته باندې سورې کوي ځان نو ټول پیغمبران ته محفوظ دي یو سړی کلمه طیبه وایي او ګوی وکړي نو د حکم د قسم دی کافر کیږي په نه که په دروغ یې قسم خوړلی سخت مجرم دی په قسم څوک کافر کیږي نه څوک وایي یو جینۍ رشتې له راشي بیا راشي بیا نه راځي نو څوک وایي دا جینۍ به نو چا څه کړي دي نه دروغ خبرې مه کوئ دا زړې ښځې وایي د چا به خوښېږي د چا به نه خوښېږي سوال دې کوي خدای پاک ته چې خدای ښه رشته پیدا کړي داسې دا اکثر دا خلک دروغ وایي ولې په جینۍ څوک کوي څه دشمني ده ورسره خو دا زړې ښځې دا مکر کوي دروغ وایي په دې چا سحر کړی نه سحر پې نه خو د هغوی به نه خوښه شو اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا حسن جان صاحب دا 14 نمبر 61 د پرچو ډک شو او د 19 په انتظار اوسئ دا به تاسو ته پېښور ښار کې بیرون کچرے گیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کیسټ هاؤس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي ټلیفون نمبر دی 25 29 12